د افغانستان سوله او د پاکستان شوم اهداف. مایکل روبین د پاکستان غټ پلانونه ښکاره کړل. پاکستان څنګه افغانستان کې سوله نه غواړي؟ جزئیات په دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشئ. د پاکستان د منافقت په هکله یو ځل بیا څرګندونې شوې دي. په دې اړه نړیوال څېړونکي مایکل روبین تازه څرګندونې کړي او پاکستان یې تورن کړي چې په افغانستان کې د سولې رامنځته شوی پروسه شنډوي. نیشنل انټرست خپرونې د مایکل روبین له قوله لیکلي چې پاکستان په دې لټه کې دی چې په خپل هیواد کې قومي هویت له منځه ویوړي او په همدې امید د سولې راتګ څخه ویره لري او ستونزې رامنځته کوي. مایکل روبین زیاته کړې پاکستان تر طالبانو د افغان سولې لپاره پاکستان خطرناک دی او کوښښ کوي چې د سولې رامنځته شوي موقع له خنډ سره مخ کړي او نه غواړي چې سوله او امنیت تامین شي. د روبین له قوله پاکستان اوس هم په سیمه کې د ترهګرو او افراطي اسلام ډلو ملاتړ کوي او هڅه کوي چې له دې لارې خپلو موخو ته ځان ورسوي. سرچینې ویلي چې طالبان پاکستان کې مرکزونه لري، پاکستان ملاتړ کوي او د دوی د ژوبلولو او ناروغانو تداوی هم عملته کوي. ځکه نو نړیوال باید پاکستان باندې فشارونه زیات کړي چې د سولې له پروسې سره همکاري وکړي. د پاکستان شوم اهداف: پاکستان له 16 لسیزو راپدې خوا د افغانستان نیابتي جګړه پر مخ بیایي او تر اوسه یې له دې هیواد سره هیڅ وخت په اخلاص او صداقت باندې قدم نه دی ایښی او نه یې هم هیڅ کله د افغانستان خیر غوښتلی دی. اوس تازه یو شمېر بهرنیو څېړونکو او سیاسیونو له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د پاکستان په وړاندې له جدي برخورد څخه کار واخلي او فشار ورباندې راوړي چې باید د افغان په سوله کې په برخه کې خپل مهم رول ترسره کړي. پاکستان ادعا کوي اوس مهال له افغان سولې سره همکاري زیاته کړي او د دې هیواد پر وړاندې خپله پالیسي ته تغییر ورکړی دی، خو تر اوسه داسې نه ښکاري چې پاکستان دې داسې چاره ترسره کړې وي، ځکه اوس هم پاکستان کې طالبان مرکزونه لري او له هغه ځایه د افغان جګړې لپاره راځي او داسې هم شوي چې لوی جګړو ته د پاکستان عسکر هم ورسره راغلي دي چې ډېر ځله یې د افغان پوځ له لورې درانه تلفات هم لیدلي دي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.